په کم ولور د خور او لور واده ورته پیغور دی څوک ونه وایي دوی ته بې غیرته پښتانه. هغو پرېښودم د ژوند په نیمه لاره چې بدنام د چا په ننګ شومه قسمته او غریب ومه په ما باندې هېڅوک ملامت نه وو ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس پیسې کړه هغه خلک د سپلمۍ په څېر بې بویه چې چا به د ګلاب غوندې وږمې کولې بس واه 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 هره مور چې خپل بچي ته آواز وکړي ما یو ځل یې ورکتلې دي مورجان او په ما سختې شپې راغلي دي مورجانې رښتې ټولې مې بایللې دي مورجان. ته ګمان د بې عقلۍ را باندې مکړه ته ګمان د بې عقلۍ را باندې مکړه ښه پوهېږمه هوښیار یم صاحبه دا چې ستا د هر یو امر تابعدار یم دا چې ستا د هر یو امر تابعدار یم په قسمت باندې لږ خوار یم صاحبه. سلامونه ادب او احترامات ولسوالي شینوارو لویه او د شیرګړ قریه ده ولسوالي شینوارو لویه او قریه د شیرګړ ده. شازر نورزی د ښه الفاظو بړونکی شاعر دی خواږه الفاظ لري نن هم دا را پیدا کړی دی او انشاءالله چې دې سلسلې ته به دوام هم ورکوو په خیر سره خو موږ ګرځو داسې د ښه نومونو شاعران چې اوس وخت کې خاموشي اختیار کړې ده موږ به دې ته مجبورو د خیره سره چې هغه به د سکرین په پرده باندې ستاسو مخامخ کړو په خیر سره. نورزی صاحب ستړی مه شي هرکلی او کتونکي به زاړه یاران به دې هم ګوري نوي به هم پیدا کېږي په خیر سره نو مهرباني تاسو مخامخ یې ورسره. خوشحاله اوسه شینواری صاحب ډېره زیاته مننه. زه هم خپل سلامونه او احترامات د شیرګړ میډیا ټولو مینهوالو ته وړاندې کوم او خوښه او خوشحاله یم چې تاسو سره مې ملاقات وشو تاسو سره کېناستو. ډېره مننه. بس ځنډ نه پکې کوو تاسو نه شعرونه اورو ستاسو نوي م لیکلي زاړه مو لیکلي تاسو دپاره زاړه م دي نوي م دي او موږ دپاره ټول نوي. مننه شینواری صاحب. زه به په دې سر کې یو دوه بیته ډالۍ کړمه چې د غریبۍ چپو وهلی ته د غریبۍ چپو وهلی ته اوس دې پوښتنې له یاران نه راځي نصیبه ستا په جل وهلې دښته ډېرې مودې وشوې باران نه راځي. واه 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 دا ته ووایې یو ځل بیا. د غریبۍ چپو وهلی ته اوس دې پوښتنې له یاران نه راځي نصیبه ستا په جل وهلې دښته ډېرې مودې وشوې باران نه راځي. واه او ورپسې به دغه یو شعر شروع کړمه چې دا په کوم یو رنګ کې رنګ شومه قسمته دا په کوم یو رنګ کې رنګ شومه قسمته نه د بنګ او نه د ترنګ شومه قسمته هله ورکه شوه د سترګو له نظره هله ورکه شوه د سترګو له نظره چې مېلمه یې څنګ په څنګ شومه قسمته دا غربت او که خزان دی نه پوهېږم څومره خړ څومره بدرنګ شومه قسمته. واه ته دا یو ځل بیا دا غربت او که خزان دی نه پوهېږم څومره خړ څومره بدرنګ شومه قسمته هغو پرېښودم د ژوند په نیمه لاره چې بدنام د چا په ننګ شومه قسمته. واه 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 هغو پرېښودم د ژوند په نیمه لاره چې بدنام د چا په ننګ شومه قسمته سوی پروت یم شازر په خړو خاورو چې د حسن ته پتنګ شومه قسمته. واه واه ډېر دغه یو شعر نورم درنه اورو یاره خوند کوي یاره لکه ډېر راته ووایه ځکه دغه یو بل غزل دی چې عزتمن شینواری صاحب دغه یو بل غزل دی چې به کله دې په مخ زلفې خورې کړي چې به کله دې په مخ زلفې خورې کړي چې به کله دې په مخ زلفې خورې کړي عینې به ستا حسن تماشې کړي څنګه چې به کله دې په مخ زلفې خورې کړي عینې به ستا د حسن تماشې کړي
خیرې مه کړه جوړ هغه شوې درنه هېرې چې دعا سبا بېګا دې راپسې کړي څنګه خیرې مه کړه جوړ هغه شوې درنه هېرې چې دعا سبا بېګا دې راپسې کړي بنډارونه د یارانو پکې نشته انقلاب د حجرو ډیوې دې مړې کړي واه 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 بنډارونه د یارانو بنډارونه د یارانو پکې نشته انقلاب د حجرو ډیوې دې مړې کړي تا رښتیا د ژوند په نیمه لار کې پرېښوم ما خو ویلې که د ټوکې مسخرې کړي څنګه تا رښتیا د ژوند په نیمه لار کې پرېښوم ما خو ویلې که د ټوکې مسخرې کړي او خدای خبر چې درته یاد که به دې هېر یم ډېرې شپې مې ستا په یاد کې شوګیرې کړي زه شازر کچکول په لاس درته ولاړ وم تا د زړه د کور راباندې دروازې واه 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 چې به کله دې په مخ زلفې خورې کړي آینې به ستا د حسن تماشې ډېر ښکلی یاره ډېر زبردست نور درنه ورو نور یاره صادق یار صاحب شازر ګوره ستا نه په خپل کلي کې ورک دی او د شعر خواږه خو یې کتونکي هم ګوري دوی به موږ ته لیکي د خیره سره خپل نظریات به هم لیکي د خیره سره چې د کوم ځای نه موږ تعقیبوي هغه به راځه شینواری صاحب یو بل شعر دی چې بغیر به یې زمانه کله شپې کولې بس یارانو به په ما باندې جرګې کولې بس څنګه بغیر به یې زمانه کله شپې کولې بس یارانو به په ما باندې جرګې کولې بس او غریبو ما په ما باندې هیڅوک ملامت نه و ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس څنګه غریبو ما په ما باندې هیڅوک ملامت نه و ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس یو ځلې بیا غریبو ما په ما باندې هیڅوک ملامت نه و ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس مننه شینواری صاحب چې غریبو ما په ما باندې هیڅوک ملامت نه و ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس او پیسې کړه هغه خلک د سپلمۍ په څېر بې بویه پیسې کړه هغه خلک د سپلمۍ په څېر بې بویه چې چا به د ګلاب غوندې وږمې کولې بس واه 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 تشبیه له غوږ شوه ته بیا ووایه پیسې کړه هغه خلک د سپلمۍ په څېر بې بویه چې چا به د ګلاب غوندې وږمې کولې بس واه او خبر نه ومه ما خو دا د ژوند ښکلا ګڼله ما مینه محبت او یارانې کولې بس واه ته بیا ووایه دا خبر نه ومه ما خو دا د ژوند ښکلا ګڼله ما مینه محبت او یارانې کولې بس تنها د ژوند په ستړې لاره پاتې شوم شازره ما هسې د چا یاد کې شوګیرې کولې بس بغیر به یې زمانه کله شپې کولې بس یارانو به په ما باندې جرګې کولې او غریبو ما په ما باندې هیڅوک ملامت نه و ما هسې به د یو بل نه ګیلې کولې بس ویم چې یو اتیا ځلې چې وویل شي مطلب بس هغه مینه هماغسې دي نور درنه ورو نور یاره صادق یاره ګوره خوند زیاتېږي لږ او کتونکي خو به هم مطلب خوند اخلي زیاتره داسې نوي شعرونه دي چې پخپله یې د هر یو خپل اتل سر په دار کړی پخپله یې د خپل هر یو اتل سر په دار کړی دعوه له ټول جهانه کړي اوچته پښتانه واه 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 پخپله یې د خپل هر یو اتل سر په دار کړی دعوه له ټول جهانه کړي اوچته پښتانه او تر څو چې اتفاق راغلی نه وي په دې قام کې کوي به ژوند له ټول جهان نه ښکته پښتانه بیا ووایه دا بیا ووایه تر څو چې اتفاق راغلی نه وي په دې قام کې کوي به ژوند د ټول جهان نه ښکته پښتانه ښکاره خطا کوي بخښنه نه غواړي د چا نه یا کله ځان ته وایي ملامته پښتانه څنګه ښکاره خطا کوي بخښنه نه غواړي د چا نه بیا کله ځان ته وایي ملامته پښتانه او په کم ولور د خور او لور واده ورته پیغور دی په کم ولور د خور او لور واده ورته پیغور دی څوک ونه وایي دوی ته بې غیرته پښتانه واه دا بیا ووایه په کم ولور
د خور او لور واده ورته پیغور دی څوک ونه وایي دوی ته بې غیرته پښتانه دا خو یو ځل بیا ووایه په کم ولور د خور او لور واده ورته پیغور دی څوک ونه وایي دوی ته بې غیرته پښتانه دغه څه لنډ مې لیکلي وو ډېر خوندور یاره ډېر خوندور صادق یاره ته خو ډېر خاموش راته ناست دی څه شعرونه دي دې کې نه بېدرکه را بېدرکه چې ګورمئ دغه یو د مور په باره کې یو نوی شعر دی چې په ما سختې شپې راغلي دي مورجانې رښتې ټولې مې بایللې دي مورجانې په ما سختې شپې راغلي دي مورجانې رښتې ټولې مې بایللې دي مورجانې هغه خلک چې په یو ټغر راټول واړه یو خوا بل خوا تللي دي مورجانې او ستا د ښکلو مبارکو خپو پنځار مې اوس هم ځان سره ساتلي دي مورجانې هره مور چې خپل بچي ته آواز وکړي ما یو ځلې ورکړي ته یو ځل بیا ووایه یاره هره مور چې خپل بچي ته آواز وکړي ما یو ځلې ورکتلي دي مورجانې د شهزر د سترګو دید پسې کم شو خدای شته دومره مې ژړلي دي مورجانې هره مور چې خپل بچي ته آواز وکړي ما یو ځلې ورکتلي دي مورجانې او په ما سختې شپې راغلي دي مورجانې رښتې ټولې مې بایللې دي مورجانې کتونکو خدای دې وکړي چې دغه خپرونه چې د شهزر نورزي صاحب سره مو برابره کړې وه ستاسو د ساتیرۍ او د ذوق د خړوبېدو لامل ګرځېدلی بیا چې په یو بله ادبي خپرونه کې حاضرېږو درنه اجازت اخلو د الله پاک